الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک بیان میں شروع کړو. مکہ مکرمہ کې چې کله نبی علیہ السلام د کافرانو د تکلیفونو نه تنگ شو او صحابام تنگ شو، نو نبی علیہ السلام مبارک د مرګرو په مشوره د اسلام د دعوت کار طریقه بدل کړه. نا امید شو د مکې د خلکو نه، هر قسمه محنتو شو د مکې په خلکو خو خوند یې ونه کړ. طریقې په دې بدله کړه چې زما او د مکې نه بار چې کم خلک دی، بار قبیلی دی، بار ملکون خارونه دی، هغې له به دعوت ورکم که خدای هغه مسلمانان کی. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېسته او طائف ته لاړ. طائف د مکې مکرمې نه لږ بار علاقه ده، یو لوی غر دی په منځ کې او دا غر نه پورې غاړه طائف دی، او دا په هغه وخت کې یو لوی ښار و لکه اوس یو لوی ښار دی. قرآن حکیم کې الله یو آیت کې دې ته اشاره کړې دی، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظیم. د مکې کافرو به وي چې په دې علاقه کې خو دوه لوی کلي دي، لوی ښارونه دي، یو مکه ده او دا طائف دی، او په دې دواړو کې لوی لوی سرداران شته. نو یا به د طائف یو لوی سردار ته الله پیغمبري ورکړې وه، یا به د مکې سردار له ورکړې وه. نو قرآن شریف کې ورته لویه قریه ویلې شوې ده، لوی کلی، لوی ښار. او د مکې په نسبت طائف په هغه وخت کې بیا آباد و، ځکه مکه مکرمه خو دشت، بیابان او شګې کاڼي غرونه دي، کرونده پکې نه کېږي، فصل پکې نه زرغونېږي. او طائف کې هغه زمانه کې ښې میوې وې، باغونه و پکې، د انګورو باغونه و پکې، او دارنګې پکې هغه زمانه کې سبزیانې به کېدلې، او کم فصل چې عام خلک په ځمکو کې کري نو ښه فصلونه پکې کېدل، او اعلی قیمتي آب و هوا هم ښه مزیداره وه. موسم به پکې یخم و، مکه خو ګرمه ده، هغې کې ګرمي هم راځي په بعضې وختونو کې، او په بعضې وختونو کې پکې داسې یخني چې زمونږ د علاقې نه پکې یخني زیات دی. موسم اوبې اعلی دي مکه مکرمه کې، خو بغیر د زمزم نه نورې اوبه نشته، هغې کې باقاعده ښه اعلی چینې دي، اعلی اوبه دي پکې. او د هغې زمانې چې کوم لوی عرب به و، مالدار به و، نو مکه کې به یې خامخا ځان له منډۍ جوړه کړې وه. لکه اوس چې دا لوی تاجر پیشه دي، د دې علاقې اوسېدونکي دي، نو په کراچۍ کې چا ځان له ځایونه برابر کړي دي، په لاور کې، په اسلام آباد کې، پنډو کې، دې ښارونو کې. دقه رنګې عرب چې کوم مالدار عرب به و، نو هغې ځان له په طائف کې باغونه جوړ کړي وو، طائف کې ځان له کورونه جوړ کړي وو، ځان له ځمکې اخیستې وې. نو طائف په هغه زمانه کې د تمدن او د تجارت او دارنګې د زراعت یو لوی ښار و. درې غټ غټ سردارانو د طائف. نو نبی علیہ السلام طریقه بدله کړه چې د مکې خلک خو بس مایوس شومته، زه ورته خیر ورکوم، د اسلام ته راغواړم، او دا ظالمان د هغې په مقابله کې ما سره دشمني کوي. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېست او طائف ته لاړ. درې غټ سردارانو درې واړو له دعوت د اسلام ورکړ، لیکن اتفاق ته ګوره، د حضور پاک خو دا خیال و چې که خدای دا مسلمانان کړل، دا کلی نه صحیح هغه د هغې سر به بیا د مکې په کافرو پرېوځي، وي به چې هغه سرداران او هغه خلک مسلمانان شو، راځه موږ به مسلمانان شو. لیکن هغې هم د نبي علیه السلام دعوت قبول نه کو، اسلام یې رانوړه. او بلکې د اسلام قبلول خو څه کې د حضور پاک شان کې ګستاخۍ شروع کړلې. او یو سردار ورته وایي چې بل څوک خدای نه مونتل، نو تیو مونتې یو پیغمبري دله درکړه، دا یو پیغور غوندې وله ورکړه، بل څوک نو، بل څوک چا بل ته خدای ته په دې ټوله دنیا کې بل څوک نه خوښېدل، نو ته ورته خوښ شوې. بل سردار ورته څه وایي، وی ښه مکه کې خو غټ غټ سردارانو، زمونږ کلي کې خو لوی لوی مالداران خلک شته، نو تا یتیم ته پیغمبري میلاو شو او دا غټ سرداران پاتې شو، موږ به ستا تابع کېږو. بل ورته څه وایي، وایي زه خو دې نه پیغمبري نه منم، او ځکه ته په حق یې، نو چې څه عذاب دې خوښوي نو ووایه خدای ته دې.
دا پیغورونه ولا ورکړل. لیکن خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا عجیبه شان ورکړی. ګوره چا کې چې زمونږ دا پښتانه خلک هم کوم لوښي کې چې څومره شی زیږي پکې ورچي، یو بوجۍ ده او په هغې کې یو من غنم زیږي نو 2 منه پکې نشي ځایولی، که 1.5 منه هم پکې اچوې بوجۍ به شلېږي. کوم لوښي دی او په هغې کې 1 کیلو پی راځي نو ته پکې د کیلو نه زیات اچولی نه شي، که زیات ترې واچول تویږي به ترې فایده نه ورکوي، لوښي به خلک ککړ کړي. دا یو مثال مې دله درکړ. دقه رنګې پیغمبري هم ده. پیغمبري یو ډېر لوی طاقت دی، یو ډېر لوی شان دی. پیغمبري یو د الله یو ډېر لوی نعمت دی. نو دا لوی نعمت لوی لوښې غواړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت هغه برداشت کولی شي، هر سړی نشي برداشت کولی. د نورو خلکو لوښي واړي نه ورکړې ده. خدای ولا لوی اخلاق ورکړي دي، الله ولا لوی کمالات ورکړي دي. د دې وجې نه خو پیغمبري خدای ورکړه. الله یعلم حیث یجعل رسالته. قرآن کې الله فرمایي هغه ځای زه ښه پیژنم چې کوم ځای له پیغمبري ورکړم. ما ته پته ده چې دا د پیغمبرۍ قابل وجود دی او دا د پیغمبرۍ قابل وجود نه دی. نو دوی ملنډې شروع کړې، ټوکې شروع کړې، او دا خو لا وړه خبره وه دا پیغورونه. خپلو غلامانو ته او بچو ته یې وی ورپسې شی شابسې، او چې دا 2 کسه مو د خپل کلي نه څومره زر وویستل نو دا به کمال وکړي. نو هغې ورپسې شو، چغې ورپسې شروع کړې. نو خاورې به یې راغېښتې او د نبي علیه السلام باندې به یې ور اچولې. نو کاڼي راغېښتل او په هغې یې په پیغمبر علیه السلام او په زید ابن حارثه غراز وزارونه شروع کړل. زید ابن حارثه وایي چې ما به د کاڼو د نبي علیه السلام بچ کو، وایي سر مې ټول زخمي زخمي شو، وینې ترې بهېدلې، او د حضور پاک دا پنډۍ په یو کاڼي باندې ولګېدله. نو دا وینې ترې لاندې روانې شوې، وجود یې زخمي شو، خولې ته بیګي ګرمي ده. دومره تکلیف کې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وایي ما ته دا پته نه لګي چې روان د کم طرف نه یم او ځم کم خوا. داسې یو لوی تکلیف په نبی علیه السلام مبارک باندې راغی. حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دې تپوس کوي، وایي د الله رسوله د احد نه پس داسې یو ورځ په تا سخته تېره شوې ده چې ته یې ما ته ووایې؟ وایي او عایشې یو ورځ په ما ډېره سخته تېره شوې ده. الله رسول څنګه وه؟ وایي ستا قوم د مکې قریشو چې کله زما تکذیب وکړو زه یې ونه منلم او ما ته یې وایي ته دروغجن پیغمبر یې. نو زه لاړم طایف ته، نو د طایف سردارانو له مې دعوت ورکړ، نو هغې م ونه منلم. نو هغې بیا په کاڼو را باندې شروع کړله. وایي عایشې په زندګۍ کې د دې نه سخته ورځ ما بله نه ده لیدلې. الله ته درخواست کوي. نبی علیه السلام دغه وخت کې الله ته درخواست وکړ، ای خدایه زما طاقت ډېر کمزوری دی، زما طاقت ډېر کمزوری دی، او پروردګاره زه چې د اسلام دپاره کم کوشش کوم، خدایا دې کوشش ته الله دا ډېر کمزورې کوشش دی. الله اکبر. حضور پاک هغه خپل کوشش ته کمزورې و. الله دا زما محنت ډېر کمزورې دی، خدایا زما طاقت ډېر زیات کمزورې دی، او الله طاقت ستا په لاس کې دی. نو خدایا ګوره عجیبه لفظ وایي، خدایا تا زما دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړ، تا خپل دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړی دی، او هغه دشمن چې ستا دشمن دی خدایا زه ورته ذلیله کېږم. الله که ته زما نه راضي یې، ګوره ښه، الله که ته زما نه راضي یې او ته زما نه خوشحاله یې، نو پروردګاره په دې تکلیفونو مصیبتونو مې هېڅ پروا نشته چې ته زما نه خوشحاله. دا د پیغمبر علیه السلام عجیبه دعا ده. خپل طاقت ته وایي کمزوری دی، خپل محنت ته کمزوری وایي، هغه عظیم محنت ته، او یو پوټې غوندې د الله دربار کې په داسې عجیبه زاره سوال کوي چې پروردګاره هم ستا دشمن دی او زما دشمن دی، هغه ته ذلیله کېږم. او الله که ته زما نه راضي یې، ته زما نه خوشحاله یې، نو خدایه په دې محنتونو تکلیفونو زما هېڅ پروا نشته، هېڅ کار مې نشته. بیا څه وایي؟ الله ما مضبوط کا، او خدای خپل دین مضبوط کا. الله ما بل چاته مه سپاره، خدای ما ځان ته نږدې کا. او بیا اخره کې وایي لا حول ولا قوة الا بالله. خدایه د دې تکلیفونو نه خلاصونکې او په دې دعوت او په دې تبلیغ باندې طاقت پیدا کوونکې خدای ستا د ذات نه بغیر بل نشته. الله ته په زارې د الله سوچت کو، نو یو فرشته راغله، جبریل علیه السلام راغی، وی دا ما سره یو فرشته ده، او د الله نه اجازت وغوښت، ستا د اسمان فرشته په ستا په تکلیف خفه شوې. فرشتو الله ته درخواست وکړه چې یا الله دا نن خو په دې ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی، خدایه
کم قوم له چې خیر خواهی له روان دی هغې په کاڼو ولې الله یو فرشته د ده ته ملک الجبال وی غرونو والا فرشته د ده ټوله بادشاهي الله په دې غرونو باندې دله بادشاهي ورکړې ده دا فرشته ما سره ده دا فرشته در باندې سلام وی او سلام نه پس دې درته یو درخواست کوي نو حضور پاک ته تپوس وکړو وی څه وی وی ما الله نه اجازت غوښتې دی وی زه لاړ شه که مدد دنه غواړي وکړه ورسره نو زما لاس کې غرونه دي که دې خوښه وي د طایف دا غټ غرونه به اوسوچت کم او د طایف د دې خلکو په سرونو د پاسه به کېدم په سرونو که داسې زه وی یا بل څوک وي موږ به څه وی بیا موږ به وایو چې پرون نه راتلې یو ګنټه مخکې دا کار کړی وي ښه به نه وه دوه نه چې لس پکې د پاسه چې تباه و برباد شي لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا په سترګو مبارکو کې اوښکې رالی وی نه داسې مه کوه او الله ته بیا زارې سره لاس اوچت که اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون خدای دا نه پوهېږي زه خو پوهېږم که خدای زما دې قوم ته هدایت وکړي دا نه پوهېږي او بیا څه وایي وی که دا په هدایت نشي فرشتې ته وایي وی الله به د دې په اولاد کې هغه خلک پیدا کړي چې ما والا دین به قبول کړي هېڅ فکر نشته اللهم اهد قومي خدایا زما دې قوم ته هدایت وکړه انهم لا يعلمون نه پوهېږي ناپوهه دي سره د عقل نه ناپوهه دي دین ته توجه نه کوي سوچ نه کوي پیسه ته نه غواړم بادشاهي ته نه غواړم د دوی د فایدې خبره کوم ورته کاڼو بوټو ته سجدې کوي ناپوهه دي عقل نه کار نه دي کم پوهه کې خدای ورکړی دی کم عقل ورکړی دی نو هغې عقل نه کار نه اخلي وی را روان یو یو باغ باندې رالو په مکه کې دوه غټ سرداران دي د یو سردار نوم دی او نبی علیه السلام ولې طایف ته لاړ دا تاسو ته تیره جمعه ما ویلو چې د پیغمبر علیه السلام د غم کالو ابو طالب وفات شو غټ ډاټ خو هغه و او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوه د پیغمبر علیه السلام لویه ډاټګیره نه وه نو دلته کې د پیغمبر علیه السلام د کور دا دواړه طاقتونه لاړل ترېنه نو حضور پاک دا سوچو که چې د راشه طایف ته ولاړ شو تقریبا د شوال میاشت وه د رکوټ اختر میاشت چې ورته وایي او لسمه هجري وه دا لسم نبوت و د پیغمبر لسم کال نو چې واپس راتلل نو د مکې دوه غټ کافران دي د یو نوم عتبه دی او د یو شیبه دی د هغې یو باغ و باغ هغې باندې راتیر شو هغوی چې نبی علیه السلام وکته چې په خاورو باندې جامې خیرنې دي وجود نه وینې روانې دي او په تکلیف دی نو که انسان دشمن هم دی خو بعضې وخت کې په انسان نه نرم شي او د حضور پاک خو ورته معلوم و چې دا خو زموږ د کلي دی د مکې دی یو ډېر ښه انسان دی شریف انسان دی رښتونی دی نو ړی پرې نرم شو و غټ دشمنان ړی نرم شو نو یو غلام یو عداس د هغه نوم و عداس هغه ته وی دا فلانکې خو نه دی وی دی یاره وی داسې معلومیږي لکه چې چا لوی تکلیف ورکړی او په ډېر لوی تکلیف کې روان دی دی به تږي مې غریب او دی به وږي مې نو عداسه داسې وکړه وشه یو څو غونچکه انګور روشو کوه مزېدار او لوښي کې واچوه دا وله یوس هغه یو څو غونچکه انګور روشو کول لږې اوبې راواغېشتې او نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته پیش کړلې یو سوري ته نبي علیه السلام کېناست بیا خدای ته لاس اوچت کړ ای الله د بې کسو رب ته ګورې چې څوک بې څوک یې هېڅ څوک یې نه خدای د هغې مل دی واقعي ګورې دا رښتیا خبره هر څومره چې دنیا کې ظالم راونیسي او ظلم در سره ظالم کوي د دې مظلوم آه او فریاد دا خدای له دی زه کله کله هم شکر دی خدایه چې ته یې چې انسان تنګ شي نو چاته خو به فریاد کوي که بې د فریاده خو بل ځای نشته ښځې ته فریاد کوي نو ښځه دې مدد نشي کولی بچي ته فریاد کوي بچی دې مدد کولی نشي نو د مدد دپاره به بیا مونږ کاڼو بوټو ته لاسونه اوچتول شکر دی خدایه چې هغه ذات شته چې هر ځای زموږ فریاد اوري هر حالت کې زموږ د تکلیفونو نه خبردار دی هر وخت کې مونږ ته را رسیدي شي او زموږ نه تکلیف لر کولی شي دا مو په ایمان دی رونو ګورئ ای د بې کسو ربه ای د بې څوکو ربه ای د مظلوم ربه د مظلومانو ربه خدایا زما مدد وکړه چې انګور یې ورته راوړل او څنګه یې کېښودل نو نبي علیه السلام د هغې نه چې دانا غېشته نو ړومبی وی بسم الله الرحمن الرحیم نو عداس پوه شو د عیسایي نه عداس عیسایي مریو
هغه وی دا دې څه ووې تا څه ټکي ووې هغه ته خو پته وه چې دا خو بسم الله خو د مکې خلک نه وایي او د الله په نوم خو دا مشرکان شروع نه کوي چې دا د الله نوم یې واخېسته او بسم الله ووې یاره دا سړی خو څه ناشنا غوندې سړی دی مکه کې خو څوک بسم الله نه وایي طایف کې خو څوک بسم الله نه وایي بسم الله وایي نو دا وی دا دې څه ووې چا نوم دې واخېسته ته څوک یې نبی علیه السلام ورته خپل نوم واخېسته فلان کې خلکو خو پېژنده نبی علیه السلام دې تپوس وکړه دغه عداس نه وایي ته څوک یې د کوم ځای یې وایي زه د نینوا علاقې یم نینوا او دلته غلام یم نبی علیه السلام ورته وایي ښه د یونس علیه السلام د کلي یې کوم ښار ته چې الله یونس علیه السلام لېږلی و تبلیغ دپاره دعوت دپاره د یونس علیه السلام د کلي یې هغه عداس بیا حیران شو وی ته یونس څه پېژنې تا زه څه پته نه حضور پاک ورته وفرمایل هغه زما ورور وکړ هم د الله پیغمبر او د قوم د هدایت لپاره الله لېږلی او زم د الله پیغمبر یم او د دې قوم د هدایت لپاره الله را لېږلی چې دا څو خبرې د دې عداس د نبي علیه السلام سره وشوې هغه ته پته ولګېده نو عداس ورپاسېده او د نبي علیه السلام تندې مبارک یې ښکل کړ او پیغمبر علیه السلام ته فورا وایي چې د الله رسوله ما ځان سره ملګري کا ته رښتونې پیغمبر دین دې رښتیا دی وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله مسلمان شو هغه ځای نه عتبه شیبه ورته ګوري هغه یو ورور بل ته ورته وایي لالا لالا لفظ ګوري مونږ وایو ښه لالا یا کاکا وروره سړي باندې خواصرو شو مونږ لېږلی سلو او منځ کې سړی را بل طرف ته لاړ چې عداس واپس راغی وی دا تندی دې ولې ښکل کو وی عتبه شیبه ای زما سردارانو زما دې د الله په ذات قسم چې دا رښتونی پیغمبر ما ته پته ولګېدله او مې دې ملګرې شوم او تاسو ته م وایم ای د مکې خلکو لوی نعمت خدای درکړی دی لوی نعمت دې نعمت نه بخوا مه ځئ دا قبول کړه دا نعمت هغې ورته وایي عداس زور دین دی خو ګورې مه کوه مه کوه مه کوه بیا د بدر جنګ وروسته جوړ شوی دی هغې له چې کافران کله تلل نو دا عتبه او شیبه هم د یک جنګ له روان شو نو دا عداس راغی مینت یې ورته شروع کړو وی ای زما سردارانو که نور د مکې خلک ځي به تاسو مه ځئ دوی وی نه موږ ځو خامخا ځو ټول سرداران ځي موږ به پاتې کېږو تاسو یقین وکړئ چې دې عداس د خپلو سردارانو له خپې ونیوې د خدای خاطر وکړئ مه ځئ د پیغمبر مقابلې له ځئ تاسو د خدای د پیغمبر او که زه مرګ وینم چې مرګ له ځئ ګورئ ای زما سردارانو ما ستاسو رزق خوړلی ستاسو جامه مې اغوستې ده ستاسو روزي مې خوړلې ده نو زه تاسو ته درخواست کوم په خپو درته لاسونه اکدم چې مهرباني وکړئ مه ځئ ما زه ستاسو مرګ اینم که لاړی دنیا کې هم ذلیله کېږي او آخرت کې هم ذلیله کېږي هغه منې نه شو هم حقه لاړل او دغه عتبه او شیبه خدای پاک دواړه بیا په بدر کې مرداران کړل نو چې هغه ځای نه هغه انګورو نه دانه دوی واخېستل نو نبي علیه السلام نیغ ورغې دغه عتبه او شیبه نه ورته کېناسته او د اسلام دعوت یې ورکړه که خدای نبي علیه السلام په دې پوه شو چې ما له انګور راولېږل نو زه راشه دعوت د اسلام به ورکړم لیکن هغې ظالمانو رټ جواب ورکړ د پیغمبر علیه السلام هغه دعوت یې قبول چې واپس راته نو په لاره کې یو ځای د نخله ورته وایي دا ګورې د شپې م را روان دی دروازې م ښه دا نه چې شپې به چا سره دمه کوي په دې دشتو بیابان ځنګلونو کې شپه م تېرېږي ورځ م تېرېږي نو یو ځای د نخله ورته وایي په هغه ځای کې نبي علیه السلام مونځ کو د سار مونځ یې کو نو قرآن شریف تلاوت یې پکې کو نو پیریان خدای راوستل پیریان د عراق د علاقې دا پیریان به بر اسمان ته ختل ګرځېدل به په اسمانونو کې نو چې کله عیسی علیه السلام خدای پاک څلورم اسمان ته وخېجو نو د دوی تلل د څلورم اسمان نه اخوا بند شو نو چې کله نبي علیه السلام مبارک له خدای پاک وحی ورکړه او پیغمبري ورکړه نو د اسمان هم دوی بند شو دوی بیا اسمان ته نه شو ختی دې کې سرکشه تیز هر قسمه پیریان لکه انسانانو کې بعضې تیز طاقتمنې بعضې لږ کم طاقت والي زموږ د خلکو خو هغه طاقت نشته کوم چې د افریقې د دې ځنګلونو والا خلکو کم طاقت دی د پیریانو د مشرانو د یو بل ته وایي چې دا څه چل دی چې موږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه به تلو اوس چې موږ اسمان ته ځو نو په موږ شغلې راځي د هغه ځای نه شغلې را باندې راځي تاسو چکر ولګوئ وګرځئ معلومات واخلئ څه چل شوی دی
نو دا پیریان خواره دي، څوک یو خوا داسې ناشنا کار شوی دی، هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی. او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کم وو دارنګې پیریان هم کم، دا غرور و نسل زیاتېږي. چکر ولګوئ اضربوا مشارق الارض ومغاربها، او تاسو نظر وکړئ چې دا څه مسله پیښه ده. نو یو ډله دې مکې ته ګرځېده راګرځې معلومات کوي. چې معلومات کوي نو نبي علیه السلام د سهار مانځه کې قرآن شریف لولي او دې پیریانو واورېده. ملګرو ته ویله که راشئ دا چې موږ څه واورېدل که نه دا ټول د دې شکار دی، دا خبرې دي. بس راله نبي علیه السلام نه قرآن واورېده او پیغمبر علیه السلام نه بیا څه تپوسونه وکړل او نبي علیه السلام ورته ویل او زه د خدای پیغمبر یم او دا کتاب یې راکړی د هدایت لپاره. بس هغه پیریان خدای مسلمانان کړل او بیا چې خپل وطن ته واپس لاړل نو خپل وطن کې خپل قوم له دعوت شروع کړ. قرآن حکیم کې رب العالمین د هغې بیان کوي د هغه پیریانو متعلق وإذ صرفنا إلیک نفرا من الجن یستمعون القرآن. یو ډله مو درته راواړوله، انسانان نه مسلمانېږي ودرېږي یو څو پیریان درته مسلمانو. هغې قرآن واورېده فلما حضروه قالوا انصتوا، چې قرآن یې واورېد ملګرو ته وایي چپ شئ لکه. فلما قضوا، چې پیغمبر علیه السلام هغه قرآن ختم که ولوا الى قومهم منذرین، خپل قوم ته لاړل او بیا قوم د خدای د عذاب نه یرو قوم ته مسلمانان شي. ولې راځي انا سمعنا قرآنا عجبا، دې پیریانو خپل قوم ته وی موږ یو قرآن واورېد او ناشنا کتاب دی، ناشنا شی دی، یهدي الى الرشد فآمنا به، هدایت طرف ته خلق بلی، خلق ورسمئ په نیغه لار باندې، نو موږ په دې قرآن ایمان کړو. خدای هغه د عراق د نصیبین علاقې چې کم پیریانو هغه رب العالمین مسلمانان کړل. پیریان لګیا شو، هغې خپل دعوت شروع کړو. د اسلام دعوت هلته م روان شو او دلته نبي کریم صلی الله علیه وسلم هم د اسلام دعوت شروع کړو. چې هغې مسلمانان شو نبي علیه السلام لږ غوندې مخکې راغی. زید ابن حارثه ورته وایي د الله رسوله د خپل وطن د رواج نه نه خبر. وی زیده څه رواج؟ وی چې زمونږ د وطن نه یو سړی لړ شي او هجرت وکړي نو بیا خو هغه وطن ته چې راځي خلک یې نه پرېږدي. نو وی بیا نو وی تا ته پته او یو ما ته پته ده. نو وی چې ته د چا په امان کې به اوس ور داخلېږي. اوس به د چا په امان کې یو ملک او یو مشر یو خان د هغه په امان کې به داخلېږو. نو په لاره ولې یو کافر مخې له ورغی مطعم ابن عدي، د هغه هم پرې رحم راغی. نو نبي علیه السلام ورته دا ټوله قصه وکړه، د ایمان دعوت یې ورکړه. هغه خو ایمان قبول نه کړه، وایي راځئ زما په امان کې داخل شي. اته مخکې شو نبي علیه السلام زید ابن حارثه ورپسې شو. نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړ، د نبي علیه السلام نوم یې واغېشت. وی دین د ده زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړ، دا ښه سړی دی، رښتونی دی، زمونږ د کونډو رونډو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي، نو دا زما په امن کې دی، که دته چا څه نقصان ورسو لکه چې ما ته نقصان رسوي. یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو، د دې مطعم ابن عدي زوی جبیر نوم، جبیر ابن مطعم، هغه په خپله د دې حدیث راوي دی او بخاري شریف کې دا حدیث دی. نو نبی علیه السلام وفرمایل یاره وی که مطعم ابن عدي جم دی وی که نه او نن یې ما نه د دې او یو کافرانو مطالبه کړې وي نو ما به اخذ د خیراتي پرېښي، ځکه د هغه یو احسان زما په غاړه پروت دی. افسوس چې هغه نشته. راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې ته، نو کافرانو هم خپله طریقه بدله کړه. هغې هم پوه شو چې دې خو زمونږ په مقابله کې بهر خلکو له دعوت ورکوي او نور خلک مسلمانوي. نو هغې ګوره چې څنګه نبي علیه السلام لګیا دی محنت کوي، دارنګې هغې هم محنت کوي. نو هغې خپله یو میټینګ کو، خپل خلک یې کېنولو او دا فیصله یې وکړه چې لکه د بهر نه څومره میلمانه راځي نو تاسو به دا لاره به ته ساتئ، دا به ته ساتئ، دا به ته ساتئ. هغه میلمانه به پرې یوې ده که بیت الله ته به خلک راتلل عمرې طوافونو له حج له، هغه لارې به څارئ او دغه میلمانه به په یوې چې د ده خبرې به ونري. که د ده خبرې واورېدې نو هسې نه مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شو نو موږ ته مشکله شي. نو د یمن یو قبیله د دوس ورته وایي، د هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر، طفیل یې نوم و، چې دې څنګه راغی مکې مکرمې ته نو د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ کې یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او د هغه خبرې ګورې به ونرې، او که هغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي
چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دشمنی جوړوي. وی نه به کېنم ورسره، وی نه کېناستلو خبره نه داسې نه هوا ده د اواز راوړي درته یو وخت در دننه کې. هغه توفیل وایي چې ما مالوچ راواخېستل، یو غوږ کې مې ومنډل او بل کې مې ومنډل، چې هسې نه چې زه په لاره ځمه او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کېږي. ده ته به یې ذوالقطنتین وی، قطن مالوچو ته ویلې کېږي. ذوالقطنتین د ده لقب و مالوچو والا وی، غوږونو کې مې مالوچ منډلي بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې ته هوا د ده خبرې راونړي. یو ځل مېړه کې سوچ وکړه چې زه څه پاګل او لیونی خو نه یم چې غوږونه مې دله د مالوچو ډک کړي دي. لرې که دا مالوچ مې ښکته وغورځول. او بیا مېړه کې سوچ وکړه چې راشه دی هلک له ورشه څه خبرې ترې واوره، زه څه بېوقوف او قمقل خو نه یم چې هسې به هوا خبره راوړي په ما به جادو کېږي، په ما به اثر کېږي. نو یې نیغ ورغلم نبي علیه السلام له. نو ما ورته وې چې دا خلک خو ستا خلاف دا مېلمانه منې کوي، څه چل دې جوړ کړی دی، دا څه مسلې دې جوړې کړي دي، دومره د قوم دي دشمنان دي. وی حضور پاک مبارک مسکې شو، ما ته وی چې د کم څیز د وجې دي ماته جادوګر وایي. ته واوره لږ غوندې که نه وایه. وی قرآن شریف یې راته واوره. وی قسم دی چې قرآن مې واورېده، خو دې نه دوی ما منې کوي. دا خو د انسان خبرې نه دي، دا خو د بل چا خبرې دي. هغه طفیل خدای په هغه ټکه مسلمان، خدای هدایت ورکړو. دې ورته څه وایي نبي علیه السلام ته، وی زه به اوس څه کوم، تا سره دلته ملګری بیم، ډانګ به راسري توره به راسري. وی نه ما ته لا خدای پاک د ډانګ چلولو تورې چلولو حکم نه دی کړی، زه ته خپل وطن ته ځه او هلته خلکو ته د اسلام دعوت ورکوه. وی هلته به خلکو ته یو نښه خو راله راکړه که یو دلیل خو راکړه چې خلک مې ومني چې زه ستا طرف نه استاد یم. نو نبي علیه السلام د الله نه سوال وکړه، اللهم اجعل له آیة، خدای دلې یو نښه ورکړه. نو چې دا دعا یې وکړله نو تندي نه یې رڼا شروع شوه، لکه د بټرۍ په شان رڼا یې د تندي نه شروع شوه. نو دی خو خوشحاله و چې زه دا خو زما یو مضبوطه رڼا ده او زه به قوم ته یم، نو قوم به زما دا خبره ومني. نو چې څه منځې لاړ نو بیا وایي چېرې دا رڼا خو مناسب نه ده. خلک به وایي چې دا په تندي ستاسو اثر وشو او دا برګې مرض دی پې پیدا شو او دا خو د هغه برګېتوب هغه دغه دی څه ورته وایي هغه چمک دی. نو الله تعالی د خلکو سره چا سره کونټی وي چا سره چابکي، نو خدای هغه رڼا را د چابک ته را منتقل کړه. نو چابک به یې اړقو لکه د بېټرۍ غوندې رڼا به یې کول. راغې قوم ته، قوم ته دعوت ورکړ، لیکن خپل د پلار نیکه دین پرېښودل څه اسانه خبره نه. 6 کاله 8 کاله د په خپل قوم کې تیر کړل، خو ډېر کم خلک مسلمانان شو، ډېر کم خلک. نو یو ځل راغی نبي علیه السلام ته، بیا د هغه وخت چې نبي علیه السلام مدینې منورې ته هجرت کړی و، 9مه هجره کې دی نبي علیه السلام له راغی. وی د الله رسوله زما قوم دوس ته خیره وکړه چې خدای پاک یې هلاک کړي، ځکه زما په کلونه وشو چې لګیم دعوت ورکوم او تا چې راله کومه نښه راکړې ده هم ورته ښکاره کوم او بیا هم زما قوم نه مسلمانېږي. نو نبي علیه السلام بیا مسکی شو او لاس یې اوچت کړل، وی اللهم اهد دوسا وأت بهم، خدای د قوم مسلمانان کا. خیره یې ورته ونه کړه او خدای ټول دلته راوله. زه وایي ما ورته دعا وکړه خدای به د قوم مسلمان کړي. چې دا د مدینې منورې یو 6 کسان ملګري راغلي وو، 6 کسانو او د مدینې د خلکو، مدینه کې یهودیان اوسېدل، د مدینې د زوړ نوم یثرب و، یثرب سره بیماری ته وایي چې څوک ګورل ناجوړه و. او مدینه منوره کې صحابه کرام وایي چې موږ لومړی لاړو نو د مدینې په دې لښتو کې به دا بدبو وبهېدل او دوی مالګېجنې به ډېره زیات بیا د نبي علیه السلام په دعا باندې خدای پاک د هغې د هغه مرض او بیماري بېرې کړله او هغه اوبه وله خدای برابر کړی. نو نبي علیه السلام د نوم بدل کړ، نو مدینة النبي نوم یې وله کېښه، د پیغمبر مبارک ښار. نو اوس یې مدینه منوره نوم دی. دې کې اصل دې کې یهودیان اوسېدل او دا چې کوم د مدینې خپل خلک ورته موږ وایو انصار، دا د یمن نه راغلي. یمن کې خلکو نافرماني وکړه، یو لوی بند و د باراني اوبو یو ډیم و ډیم، هغه بند خدای پاک راوشلو، سیل العرب خدای راوشلو. نو د یمن هغه ډیم چې کله وشلې د هغه اوبه او په دې غاړو باندې کم بوټي و باغونه، هغه باغونه ټول شاړ شو، باغونه لاړل هلاک شو او خلک یو خوا بل خوا لاړل، خلکو هجرتونه شروع کړل. نو یو 2 خاندانونه مدینې ته راغلل، یو ته به اوس وی بل ته به خزرج وی. د دوی خپل نوم ابن قیلاو. د دواړو قومونو دلته مدینه کې خپل رهایش اختیار کا. نو د مدینې یهودیان خو پکې اوسېدل، هغې سره تعلقات به غمخادي وه. نو د مدینې یهودیانو به د آخر زمانې د پیغمبر خبرې کول چې د آخر زمانې پیغمبر به راځي.
او دا صفت به وي، دا صفت به وي، دا صفت به وي. لکه اوس چې موږ د عیسی علیه السلام بیان کوو چې عیسی علیه السلام به راځي یا مهدي به راځي، یا موږ دا وایو چې یاجوج ماجوج به راځي یا دجال به راځي. داسې قسمه خبرې به د مدینې یهودیانو کولې. او چې دې انصارو سره دې اوس او خزرج سره به کله جګړه شوه نو وی به زمونږ هغه پیغمبر را روان دی ګورې وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا. وی هغه پیغمبر را روان دی هغه څه هغه به ډېر لوی غلبه به موږ به ملګري کېږو تاسو به بربادو. نو دې د مدینې خلکو د یهودیانو نه د نبی علیه السلام مبارک صفتونه اورېدلي. نو دا شپږ کسه چې د مدینې حج ته راغلل نو د مکې کافرانو خو زور لګاو چې د دې د چا سره خبرې ونه شي او د خبرې څوک ونري. نو نبی علیه السلام هغه شپږ واړه راوستل. مینا کې یو غونډۍ وه عقبه غونډۍ ته وایي. اوس چې دا کوم ځای کې زمونږ دا پښتانه ورته غټ شیطان وایي جمره عقبه دې سره خوا کې یو غونډۍ وه. هغه غونډۍ څه موده وه اوس یو 3-4 کاله شو چې سعودي حکومت هغه غونډۍ لر کړې ده یا ختمه کړې ده. د هغې غونډۍ شاته دا شپږ کسان نبي علیه السلام ځان له کړل. ویل لږ دې خوا ځان له شئ د تاسو سره یو څو خبرې. هغې ځان له شو چې ځان له شو نبي علیه السلام ورته اسلام دعوت ورکړ. هغې چې د پیغمبر علیه السلام خبرې واورېدې او د نبي علیه السلام د اوصاف او صفتونه یې ولیدل هغې پوه شو. هغې ویل که دا خو هغه هلک دی چې هغه مونږ ته یهودیان وایي چې د آخرې زمانې پیغمبر به راځي. ځکه چې هغوی کوم صفتونه وایي په ده کې دا رشته موجود دي چې هغوی څه وایي چې د دې پیغمبر کوم دعوت به هغه خو د ده مونږ واورېدل. هغه شپږ واړه خدای پاک مسلمانان کړل. شپږ څوک مشر پکې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه دا پکې مشر او څه نومونه درته نورم ویل. اسعد ابن زراره رضی الله عنه دی او عوف ابن حارث رضی الله عنه، رافع ابن مالک رضی الله عنه، قطبه ابن عامر رضی الله عنه، عقبه ابن عامر رضی الله عنه او حضرت جابر ابن عبدالله مشهور صحابي دی رضی الله عنه. دا شپږ کسان خدای پاک مسلمانان دي چې مسلمانان شو. نبی علیہ السلام ورته په مکه کې د ما دشمنان ډېر زیات دي او تاسو ځای په خپل وطن کې خلکو ته اسلام دعوت ورکړئ. دوی لاړل نو دوی اسلام دعوت شروع کړ. نو یو څو کسان خدای نور مسلمانان کړ. نو آینده کال په 12 د نبی علیہ السلام د نبوت دوی ځان سره شپږ ویو 9 کسان یې ځان سره نور راوستل. او د هغې غونډۍ شاته نبی علیہ السلام ورسره دا نیټه کړې وه چې د مینا د اختر دا لومبۍ ورځ او دویمه او درېیمه دا به دلته یو بل سره خبرې کوو. د هغې غونډۍ شاته د دې نبي علیه السلام دعوت ورکړو. هغه 9 کسان هم خدای مسلمانان کړل. نو پیغمبر علیه السلام نه دې مطالبه وکړه وی صاحب زمونږ خلک ډېر ښه مسلمانېږي خو که مونږ له یو قاري راکړه چې ما سره لاړ شي یو عالم یو مولانا صاحب چې مونږ ورته وایو یو عالم هم راله راکړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسره 2 صحابه ولېږل. یو په سترګو نابینا دی عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه یو هغه ورسره ولېږه او یو ورسره حضرت مصعب ابن عمر رضی الله عنه ولېږه. وی زه دا دواړه به د سره او دوی چې ته کېنوې او دوی به د قرآن تعلیم خلکو له ورکوي او دا درس د قرآن یو مدرسه وله جوړه دا دواړه یې ځان سره بوتلل. ګوره وروڼو یو په سترګو ړوند دی ړوند عبدالله ابن ام مکتوم نابینا لیکن خدای ته څونه ګران دی. مدینه منوره کې د اسلام دعوت د شروع کړ د پیغمبر علیه السلام په حکم. یو ځل نبی علیه السلام په مکه کې د مکې مشرکانو دعوت ورکاو. د مکې دا مشرکان یو څو سرداران دلل عجیب سازش کو. هغوی په خپل سازش وو نبی علیه السلام سره کېناستل. یاره وایي موږ میټینګ وکړو زموږ اسلام تړه کېږي خو تا سره دا کمزوري مسلمانان دي چې دا ټول زموږ پرون غلامان او نوکران بلال دی او صهیب دی او دا خلک نو ته دا ځان نه لرې کا دا لرې کا ځکه موږ دوی سره په یو پوړ نشو کېناستی او په یو صف دوی سره نشو کېناستی دا لرې کا نو ممکن ده موږ ستا قرآن او اسلام ته مړه کېږي چې موږ مسلمانان دې مطلب دا و چې موږ خو هسې اسلام نه راوړو خو چې دا خپل خو دې پردي کړو حضور پاک وینا اسلام کې خو بیا مالدار او غریب یو شی په یو صف پکې نه پیخه چې هغې پوه شو چې داسې نه کېږي نو بیا ورته څه وایي پیخه یو ورځ دوی له مقرر که یو ورځ موږ له مقرر که نو کېدای شي موږ ستا قرآن واورو او موږ مسلمانان شو. نو نبي علیه السلام دې طرف ته لږ میلان پیدا شو چې زه خیر دی یو ورځ به د دوی له ورکم چې دوی زما د غریبانانو ملګرو سره په یو ځای نه کښېني یو ورځ به دوی له ورکم یو ورځ د خپلو زړو ملګرو له که خدای مسلمانان کړ بیا به زما د غریبانانو سره یو ځای ناست دي. دا خبرې کولې چې د عبدالله ابن ام مکتوم دا نابینا صحابي را روان دي دې خو نظر یې نه لګي چې څنګه راغی پیغمبر علیه السلام ته مخامخ ودرېده او نبي علیه السلام ته یې د الله رسوله
علمني مما علمك الله. تا ته چې خدای ښودلي دي ما ته مو ښایه، ما ته څو ښایه. نبی علیہ السلام مبارک دی کې یو کوټې تندې مبارک درون شو او کافر مو قوم ته وګوره کنه وی موږ دا خلک یادو چې دې سره یو ځای نه کینو. دا وګوره د مجلس په ادب نه پوهېږي، ته موږ سره خبرې کوي او دې راغی زموږ خبرې کټ کړې، موږ ځان نه مجلس کوو زموږ مجلس یې خراب کړ. نو حضور پاک په دې نابینا صحابي لږ یو پټې غمجن شو چې دې وخت کې ته څه له راځې د خدای بنده هلته کښېنه، دې سره زه فارغ شم، دا کافران دي دعوت ورکوم که خدای مسلمانان کړي. دې وخت کې ته ولې رالې؟ فوراً قرآن شریف کې الله آیت نازل کړو، پیغمبر علیه السلام یې ملامته کړ، عبس وتولى ان جاءه الاعمى، وی چې دا ړوند دله راغی نو تا ورته تندې مبارک را ګونجې کړ او تا ترې مخ واړو. وما یدریک لعله یزکا، دی خو دې له راغلی دی، تا ته پته نشته دی خو دې له راغلی دی چې دې د ګناهونو نه ځان پاکول غواړي. ورپسې څنګه دی؟ او یذکر فتنفعه الذکرا، دی خو نصیحت قبلی دې له راغلی دی او دا چې تا نه کوم تورا تو دی خدای دې بیخو باسي روکوه، دا نه مسلمانېږي لر کوه. نو چې دا نابینا صحابي په حق نبی علیہ السلام ته الله ملامتیا راولېږله قرآن شریف کې، نو چې بیا به دې را روان و که نه، نو حضور پاک به ورته د خپل ځای نه پاڅېد، وی مرحبا بالذي عاتبني فيه ربي، وی هغه کس ته مبارکباد دی او هرکلی دی چې د چا په حق کې د خپل رب ملامته کړی. دا نابینا صحابي. اسلام کې نابینا دی یو سړی، تور دی رنګه یو سړی، ګوډ دی یو سړی، شل دی یو سړی، معذور دی یو سړی، لکه ایمان پروت دی. قسم دی د ډېرو ښکلو او خشته او مضبوطو مالدارو ځوانانو نه چې ایمان پکې نه د خدای په نزد ډېر بهتر دی. دا تفریقه اسلام نه کوي، ایمان ته کوي. او دا دویم چې د مصعب ابن عمیر چې دی ورسره ولېږه، د ده د مکې عجیبه زندګي وه. د مکې داسې زندګي وه چې ده به کم از کم د 200 درهم روپۍ خو ډېر ورکوټه شی دی جامه اغوستله، او چې یو جوړه به یو ځل واچوله دوباره به بیا نه چوله، نو مالدار. او چې په لاره به ته نو نوکرانو به اوس خلک چترۍ نیسي که نه، نو نوکرانو به پې څادر د پاسه نیولې چې نور پې ونه لګي. او چې په اس به سورو نو یو اس به تې ښي طرف ته روان و د نوکر، یو به تې ګس طرف ته روان، لکه دا اوس چې کوم پروټوکول دي په دې طریقه به ګرځېده. او چې کله اسلام راوړه او مسلمان شو، یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جومات کې ناست و، دا مصعب ابن عمیر تېرېده، نو حضور پاک وجړل چې ده ته یې وکتل، نو چا ورته ویل د الله رسوله ولې دې وجړل؟ وی د مصعب هغه د اسلام نه مخکې ژوند را مخکې شو، د اوسني ژوند ته یې ګورم، د اسلام نه مخکې به د کمې جوړې چول او کم د نعمت ژوند به یې تېرو، نور به د ده په وجود نه لګېده، او یو جوړه به یو ځله چوله دوباره به یې نه چوله. اوس چې مې ورته وکتل نو جامو ته یې غټې غټې ټوټې لګېدلې او خیرن وجود دی، او د صادر یو د لنګ یو پلو په ځمکه راښکي شي او بل اوچت پرونیست. دا مصعب ابن عمیر دی ورسره ولېږه. او زما وروڼو دا مصعب ابن عمیر چې بیا کوم دی، دې رښتیا په احد کې شهید شوی دی. په احد کې په عجیبه انداز دی شهید شو. د سره جنډه وه د مسلمانانو، یو کافر راغی دا یو لاس یې د جنډې بله لاس یې تېو، د فوراً دا بل لاس ور واچو، هغه جنډه یې د بل لاس کې ونیول، نو هغه کافر راغی ابن قمیه دا دویم لاس یې تېو، نو د فوراً دې سینې سره دا خپله جنډه نیغه کړه چې دا پیغمبر مبارک جنډه ده چې په ځمکه ونه لګي، نو هغه نیزه را واخېسته او په دې سینې وواو او شهید یې کړ. نو د ظاهري شکل د پیغمبر علیه السلام مبارک سره لګېده، نو شیطان چغه کړې د نبي علیه السلام نوم یې واخېسته، وی هغه مړ شو. نو صحابو دې سره هم لږې حوصلې ښویدلې. اوس هم د احد په میدان کې چې دا کم خلک حج یا عمرې له لاړ شي، نو په میدان کې چې کم قبرونه دي او خلک هغې ته سلام ته ودرېږي، نو په هغې قبرونو کې یو قبر د حضرت حمزه رضی الله عنه دی، دویم د عبدالله ابن جحش رضی الله عنه دی، دریم د ده دی مصعب ابن عمیر رضی الله عنه. او چې کله وفات شو نو کفن یې نو د غریبو، یا خو به د کفر په زمانه کې جاهلیت کې د 200 درهمو جوړه سار او ماښام بدلوله او چوله به، او بیا کفن نو یو صادر ولا پیدا شو، نو چې پیدا شو نو هغه صادر چې به ولا په خپو اچو نو سر به ښکاره کېږي، او چې په سر به اچو نو خپې به ښکاره کېږي. نو صحابو د حضور پاک نه تپوس وکړه د الله رسوله څه ورسره وکړو؟ وی دا سر باندې ولا صادر واچوې او په خپو ولا دا بروزه سرګړې واچوې، نو په دې حالت کې دفن شو. صحابو چې کومې قربانۍ کړې دي اسلام او ایمان دپاره،
دا اسلام د دغه صحابه په خوارو پورې مونږ ته را رسېدلی. نقشه وګورئ، ځان خبر کړئ نو پته به درته ولګي. تاریخ لږ وګورئ، نقشه وګورئ د حضور پاک مبارک. دا خلک د نبی علیه السلام نه تاو دي، دې خلکو قربانۍ ورکړي دي. نو دا دوه صحابه کرام ورسره مدینې منورې ته ولېږل. وایي دی په مدینه منوره کې د اسلام دعوت شروع کړ. نو د دې اسعد ابن زراره رضی الله عنه په کور کې ډېره شو چې هلته د اسلام کار شروع شو. صاحب د مدینې خلکو پراپګنډه جوړه کړه، هلکه د مکې نه څوک راغلي دي، نوي دین خوری. اوس به څه کېږي؟ میټینګ وشو، خلک را جمع شو. د مدینې چې څومره سرمایه دارو په هغه زمانه کې او مالدار خلک او غریبانانو ټول د سیل مې را جمع شو. هلکه دوه کسه راغلي د مکې نه او نوي دین خوری. کوم ځای ډېره دي؟ د اسد ابن زراره په کور کې ډېره دي. هلکه دا شړل غواړي. اسید ابن حضیر دی پاسه دی نوجوانو مړوي تاسو میټینګونه څه نه کوئ، خو که ستاسو اتفاق ما سره وي نو زه یو کار کولی شم. وایي څه به وکړې؟ وایي زه به ورشم اسد ابن زراره ته به ووایم زراره ته چې دا سړي وشړه دا مکې والا، او که یې نه شړل نو بس بیا به د سره پوه شو، د خلاف به لښکر وباسو. قوم ټول وی ډېره خله ورځه پې. اسید ابن حضیر ورغی، اسد ابن زراره ته دروازه وواله. دی ملګری دوست دی، وله راووته. ورته وایي چې ملګري مونږ خبر شوي یو چې تا د مکې نه سره خلک راوستی دي او نوي دین خورل غواړي او ټول د مدینې خلک ستا خلاف بلوه دي. او زما دوست دی د لرالم دا سړي دا لرې که دا کوم خلک چې دی راوستی دي او که دا نه لرې کې ګورې قوم د مخامخ مقابلې ته ولاړ دي. زما دوست دی ګورې زه مدد نه کوم، د قوم مدد به کوم. پې مې کړې. حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه ورته وایي داسې کار دی ملګري چې د خلکو سنې سنایبات په اورېدو په خبرو پسې ولې ځې، راځه چې دې وردن نه کړم د هغې خبرې په خپله واوره. نو که دې خبرې د هغوی خوښې نه شوې نو تی د مټه ونیسه زما رورې ویې شړه ځه. که خبرې دې خوښې شوې نو بې ګناه خلک را باندې ولې شول. هغه ویره دا خو ډېره هوښیاره خبره ده. ورسره دننه شو. کور ته چې دننه شو هغه نابینا صحابي ته وي عبدالله ابن ام مکتوم ته وایي ته دلته غوندې خبرې واوروه. هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع کړ. حسین ابن حضیر رضی الله عنه ته څه واورول؟ وایي دا زمونږ کتاب دی د هدایت کړ، زمونږ په پیغمبر خدای نازل کړی دی که نه. وایي ستاسو د دین څه نوم دی؟ وایي اسلام. وی دې نه خشته خبرې خو بله نشته. وی ستاسو په دې دین کې به زه څنګه داخل شم؟ وی خو یو دوه ټکي به ووایه داخل به شې که نه. اسید ابن حضیر کلمې شهادت ویو خدای مسلمان. لاړ قوم له قوم خو په تمه دي چې ودرېد یا لکه ویه خو ډېر ښه خلک و یاد او هغوی چې کوم پیغمبر یادي دا خو همغه دي چې د مدینې یهود مونږ ته یادوي او زه خو یې ملګري شوم. خدایه ته لېږل یم سله وې او ته د هغې خپله ښکار شوې. دا څه دې وکړل؟ نوجوان وې پوه نه شوې که نه لږ وې دوکې کړې. سعد ابن معاذ رضی الله عنه د یو لوی قوم سردار دی اپاسې وی تاسو هم ما منئ چې زه مشر یم او وی دا چا چې دا مسلمانان راوستي دي دا د ما راترور زوی زه ورځم زه پې یم لاول زما حق دی او که پوه شو ښه دا مسلمانان یو شل خو ټیک تا که پوه نه شو نو زما راترور زوی خو تاسو سره ودرېږم هغه سره نه ودرېږم. هغې ډېره ښه دی ورغله چې ورغی د ترور زویه قوم دی ټول بلوه دی. دا د څوک راوستي دي د مکې نه او زموږ زوړ دین پسې لګیا دي خبرې اترې کوي او خراب دین دی پلار نیکه ته زموږ بد وایي. دا لرې کوه د قوم مقابله نه شي کولی او زه دې د ترور زوی یم ګورې زه هم د سره نه شم ودرېږي قوم سره به ودرېږم. او ورته څه وایي بیا وایي ترور زویه دا میندې خویندې وي وایي دا زره دننه شه او د هغوی خبرې واوره او که خبرې غلطې وي نو څه ما د ترور زوی په ما دې لخه پکېږي د مټې ونیسه تې وشړه. وایي ډېره ښه ده چې ورغې همغه نابینا صحابي ته وایي یو څو خبرې ورته قرآن کې خو اثرات شته که نه. هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع کړو چې تلاوت یې شروع کړو نو سعد ابن معاذ هغه مشر سپین ږیری پوه شو وایي دا څه شی دی؟ ناشنا خبرې واورېدې داسې خبرې خو ما په زندګۍ کې نه دي اورېدلې دې نه ښکلې خبرې خو نشته نه ما ته خپل خبرې وکړې دغه خبرې دي که نه. وایي دا خو ډېرې ښې دي ستاسو دین څه دی؟ زموږ اسلام دین دی که نه زموږ د پیغمبر دا نوم دی که نه. نو د یهودو نه خو دې د آخرې زمانې د پیغمبر صفتونه هر څه اورېدل وایي ښه وایي دین کې به څنګه داخلېږو تاسو سره څنګه به ملګري کېږم. هغه کلمې شهادت یې ورته تېره کړه هغه هم خدای مسلمان شو. مسلمان شو لاړ قوم اوس ناست دی لوی میټینګ دی چې دې څنګه ورغې اوس قوم ته وایي قومه یو خبره درته کوم زه څنګه سړی یم؟ وایي ته زموږ مشر یې. وایي نه زه روغ یم که لیونی؟ نه نه ستا عمره هوښیار زموږ مشر یم ته مشر لیونی وي څه؟ وایي که زه یو خبره وکړم زما ملګرتیا به وکړې خبره پرې کلکوي. د هغې خو دا مطلب و چې دی به چې راځئ چې پرې ورځو نن سبا خو دې ته خلک خوشحالېږي راځئ چې پرې ورځو. وی صاحب ته مخکې کېږه ته به مخکې موږ به در پسې یو او شتاق یقین په خدای وکړه چې ته اډر کوه. وی بلکل چې زه سوی یم منې را سره وی ښه د هغې خلکو خبرې ما واورېدې
اړې رښتونی خلک دی، رښتیا دینی دی. او دا کم پیغمبر چې دی دا همغه دی چې یهودیان د آخر زمانې پیغمبر یادوي. او زه ملګری شوم او تاسو ته هم وایم چې اسلام راوړی ملګري شئ. په هغه مجلس کې چې څومره په سوونو خلک ناست وو په یو ژبه خدای ټول مسلمانان کړل. د هغې مدرسې برکت ټوټېنۍ مدرسه. زه کله کله هم خلک وایي مدرسو څه کړي، د مدرسو څه کردار دی. مې ستا د ایمان دا د مدرسې برکت دی که نه دی؟ ستا د عمل د مدرسې برکت دی، ستا د اخلاق نبوي د مدرسې برکت دی. دا دین چې تاله راغلی دا د مدرسې برکت دی. څه مدرسه وه؟ نه لنګر او نه باقاعده پکې اسټل دی او نه پکې کلاس رومونه دي، دا پکې نشته. یو رکوټې کور دی او استاد یې څوک دی؟ هغه نابینا په سترګو ړوند صحابي او استاد دی. او د قرآن شریف دعوت ورکوي، د قرآن تعلیم ورکوي. هغه خو ټول عربو صرف او نحوې ته ضرورت نو دې فنونو ته قرآن ښیي ورته په معنا پوهېدل د قرآن شریف اسان علم و اسان. د هغې پوټینۍ مدرسې برکت ته ګوره. مدینه کې خدای د هغه پوټینۍ مدرسې د برکت نه اسلام خو ګڼ کسان مسلمانان شو. مدینې فضا بلکل بدله شوه. نو په سن 13 نبوي باندې 1500 کسان د مدینې نه حج له راتلل. نو 73 کسان هغه مصعب ابن عمیر هم ورسره شو دا حج لرال. خو پټ نور چاته غږ نه کو چې د مکې خلک خو انتشار جوړ نه کړي. نو د هغې غونډۍ شاته نبي اسلام له اطلاع ورکړه چې د مدینې خلک راغلي دي او ته راشه. د هغې غونډۍ شاته نبي علیه السلام له دعوت ورکړه، هغه هم خدای مسلمانان کړل. نو هغې دغه وخت کې پیغمبر علیه السلام له د هجرت دعوت ورکړه، وایي موږ سره مدینې ته لاړ شو. دلته خو تا باندې لوی تکلیف تېرېږي، په ملګرو دې لوی تکلیف تېرېږي. او مدینه کې الحمدلله کور په کور د اسلام جنډه ولاړه. هر کور کې یو دو مسلمانان دي او قومونه مسلمانان دي، هیڅ دشمن پکې نشته. او که څوک دشمن شته نو مسلمان دومره دی چې غږ نشي کولی، دشمن مقابله نشي کولی، مسلمان مضبوط دی. نو ته مهرباني وکړه موږ سره مدینې ته هجرت وکړه. حضرت عباس دغه وخت کې دله نه خو دې پوه خو د خولې له اسلام یې نو قبول کړی. د هغه خوروارو ای د مدینې خلکه وایي تاسو دې موږ نه مدینې ته بوځئ. وایي ګورې دلته ټیک ته چې دی کمزورې دی خو قوم یې مضبوط دی، څوک د غږ نشي کولی. او که تاسو دې مدینې ته بوته او دته چا تکلیف ورساو نو ګورې تپوس به ستاسو ره 3 کسانو نه کو ځان خبر کې. هغې ورته ویل ته مهرباني وکړه دې موږ له راکړه، خدای شته کړه د خپې ته څوک ازغې م رانږدې کړي. ته مکه نه ده موږ یې مدینې ته بوځو ته دې موږ له را. نو نبي علیه السلام ورسره دغه وکړه، خبره مضبوطه کړه، ویې ډېره ښه ده. بیعت عقبه اوله او ثانیه او ثالثه. نو پیغمبر علیه السلام وایي زه به اول ملګري درولېږم، زه به موقع ګورم د الله د حکم تابعداري به کوم او چې کله ماته الله حکم وکړه زه به در روانېږم. نو دې نه پس نبي علیه السلام مبارک صحابه مدینې ته لېږل شروع کړل. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. الله فرمای الله هغه ذات دی چې خپل پیغمبر یې راولېږه په هدایت باندې او په رښتونی دین لیظهره علی الدین کله، چې نبی علیہ السلام په برکت او په ذریعه به الله دا اسلام په ټولو دینونو غالب کوي. او چې څومره دینونه دي دا به ټول د اسلام خپله راځي، اسلام به اوچتېږي. نو خدای پاک د اسلام جنډه اوچته کړه. څه نورو حالات پاتې دي انشاءالله هغه به درته په آینده جمعه کې بیان. رب العالمین کوم اسلام چې د دواړو جهانو سردار مبارک مونږ ته را رسولی دی، خدای زمونږ په سینو کې زمونږ په وجود کې خدای هغه اسلام راولې، د هغې اسلام اطاعت او تابعداري زمونږ نصیبه کې. او الله زمونږ په وطن کې د اسلام او د قرآن نظام راولې. اله العالمین ته زمونږ زړونه په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، زمونږ وطن په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، زمونږ بچي په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې. خدای اسلام او ایمان باندې زمونږ ژوند او زمونږ مرګ نصیب کې، د نبی علیه السلام تابعدار هم جوړ کې. الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې. بعضې دوستانو سار ماته څه ټلیفونونه کړي بیماران دي، الله دې ول شفا ورکې. او دې مجلس کې هم زمونږ بعضې ملګري بیماران دي، الله ټول له شفا ورکې. بعضې قرضداران دي الله ته د حلال او فراخ رزق نصیب کې. بعضې دوستان دي هغې ته څه پریشانۍ مشکلات دي هغه ول الله په خیر او په خوشحالۍ بدل کې. د ټینشنونو او پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې. خدای د خیر او د برکت ژوند هم نصیب کې. د مخلوق د شر نه مو ساتې، د فتنو نه مو ساتې، خدای د کبر نه مو ساتې، خدای د فساد جدول نه مو ساتې، بچیم د لوفرو نه وساتې او صالحانې کې. او موږ د روحاني جسماني هر قسم مرضونو نه وساتې. خدای که د چا یو بل سره رواني دشمنۍ طرفګنۍ وي هغه ول په روغو باندې بدلې کې. بغضونه حسدونه د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کې. د چا د زړه حاجتونه سوي خدای هغه حاجتونه د جمعې مبارکه ورځ زمونږ پوره کې. خدای زمونږ حاجتونه پوره کې، زمونږ پریشانۍ لرې کې او موږ له خوشحاله ژوند راکې. د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد وله ورکې، د چا بچي نشته الله نارینه بچي وله